سلامونه او احترامات می اومنه دوستانو، په دې هیله چې ټول بروغ جوړ یاستې. یو ډیر لپن څخه ډکه کیسه در سره شریکوم. دا ویډیو تر پای وګورئ. یو ځوان د زده کړو لپاره امریکا ته لاړو. لتلو سره سم یې له یوې جنې سره مینه پیدا شوه. تل به یو ځای ګرځېدل، شراب به اسکل او په بسیاتو کې به اخته وو. هلک له پلار نه وغوښتل چې غواړم دغې جنې سره واده وکړم. پلار یې ترې د جنې د دین په اړه پوښتنه وکړه. هلک وویل چې هغه دین نه لري، ملحده ده. پلار یې ورته وویل چې واده به ورسره نه کوي، مګر که هغه مسلمان شي بیا اجازت درکوم. کله چې جنه خبره شوه نو هلک ته یې وویل چې ته ما سره واده کول غواړې نو زه ستا لپاره مسلمانېږم. هلک لاړو او د اسلامي مطالعې کتابونه یې ورته راوړل. هلک د دغه شیبو په انتظار و چې کله به جنه مسلمانېږي چې واده ورسره وکړم. هر وخت به یې ترې پوښتنه کوله. درې میاشتې وروسته د جنه اسلامي حجاب پرتن و او زیره یې پرې وکړ چې مسلمانه شوې. هلک ډیر خوشحاله شو او د واده کولو موضوع یې بیا یاد کړه. جینې ځواب ورکړ، اوس له تا سره واده نه کوم ځکه هغه څه چې ما په اسلام کې ولوستل په تا کې نشته. ته خو اصلا مسلمان نه یې، نو ځکه زه غواړم له یو داسې مسلمان سره واده وکړم چې هغه په ټوله معنی پوره مسلمان وي. دوستانو، له دې کیسې څخه دا درس اخیستلی شو چې تش په نوم مسلمانۍ نه په دنیا کې د بریالیتوب وسیله ده او نه په آخرت کې. له نورو همدغسې په زړه پورې ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د بیل نشان هم ووهئ چې تاسو ته نورې همدغسې په زړه پورې ویډیوګانې جوړې کړو او تاسو ترې خوند او ګټه واخلئ. ډیره مننه.